الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا له ما في السماوات وما في الأرض اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نما عزر مندو مسلمان نرولو خصوصاً زمانگا دجماعت عظيم هستی شیخ القرآن والحدیث
شارح د ټول سیاستو شیخ عبدالجبار حفظه الله تعالی ورعاه وطال بقاه علينا. نور علماء کرامو ډېر خوشاله خبره ده، دا منظر ما ولیده، منا لیاقت شهید رحمه الله پنجپین کې ما لیدلی و، خبرې اترې هم شوې وې، او د دې د شهادت موقعه کې زه په حرم کې وم، ما ډېر ژړلي وو حرم کې. یو هوټل لا هوټل چای لپاره زه لاړم، هلته اخبار پروت و، اردو نیوز نن باندې یو اخبار وي، مکه مکرمه کې بلاویږي، هغه خبر ما پړاو کړو، ډېر افسوس شو، ډېره صدمه وه. والحمد لله ثم الحمد لله، د هغې فرزند انجمن د پلار هغه کار یې پرېنښود، هغه مدرسه چې هغه مشرف لعنتي ورانه کړې وه، هغه مدرسه بیا جوړه شوه، هغې نه پسته جوړه شوه. هغه بدبخت مسلمانان شهیدان کړو، موږ سهار بام نه مخکې کلي نه روان شوي وو، نو موږ د شهدا د قبرو زیارت وکړو، او دا منظر بیا موږ خپلو سترګو باندې ولید. هغه شهادت ته به غم او پریشانی هغه الله په خوشحالۍ باندې بدله کړه. هغه بدبخت داسې بیماری باندې الله مبتلا کړو چې په ټوله دنیا کې 25 کسان په دې مرض باندې مبتلا دي په ټولو دنیا کې. سالمه دنیا کې داسې بیماری په زرګونو خلکو باندې نه ده راغلې، په ټولو دنیا کې تحقیق شوی دی، 25 کسانو په دې مرض باندې الله مبتلا کړو، ډېر ننواتې او ډېر درخواستونه امریکې ته کړو چې زما علاج هلته به وشي. هغې وي ستا علاج دلته نه کېږي، دلته مه راځه. هغه بدبخت باندې دا سرمن د انسان خواهش یې دی، سرمن نه لاندې غوښه یې، بس دا سرمن الله راولي، نسارمن باندې هغه وخه ګډېږي، هغه دا سارمن ځان نه نشي برداشت کولی، داسې بیماري الله راغوښتې. لکه تمیز باندې سړی تنګ شي، په واسکټ او کوټ څادر باندې تنګ شي، ګرمي وشي، موږ اوچت کړو، هغه کېږو په دې جامو باندې ما باندې پوه جوړ شو، سارمن ځان نه شو نه جدا کېږي. خیټې پړسېدلې وه، یو لوی مقام
د عبرت الله دنیا کې وخوده چا چې زنه مې کړو اغان جام مونږه دنیا کې ولید او بیا دنیا نه تر دې دوره شرمیدنه مرګ باندې تر دې چې په شملې کې سکسانو اسکو خپلې باندې ویني چې دعا وکړو چاوی من دی پلید لحر دوائی نا ما خود درس که اکثر طالبان دوی خدا دی زر نمڑای بس مصیبت دا مقرر وقت نبیلی ما بیو الائیام ایتحالیت وقت المعلوم پریشتی ابلیس و مشارف و یو رز مرسل مشارف اگر پلید بچه ما پیشتی و ساگه وقت رستگی نه یو سکر رستگی دل و مکی هدل اشتده نه و دا بلا مقلل کری دیر پا رسوائی باندی دا غمل نراوز دوشو او چر تا پا خار کی بخاک کری ز امیل لارم و ز خوشحالی کم خدا دیگا نباقی خدا دی جهنم تو ده زبا خل دا چه خب مدنو کو مر دیو خدا دیو باقی هم فرعون دی چه خدا دیو باقی ندیو ابلیس دی چه خدا دیو باقی ندیو اگر دو مسلمانان و دشمنو دو علماء و دشمنو پیلا پاکستان دا کفری نعره آغا بحالیو پیلا پاکستان نده و دنیا کی دو قومونه دی یو کافر ده یو مسلمان ده بده دو قومونه مسلمان که عرب ده که عجم ده پختون ده پنجابه ده که افغانستان سر تعلق لری پاکستان سر تعلق لری چه کلمه ویون کی ده طول رونه دی طول رونه دی ډېر خوشاله شوم او دې بچیو دې تکلیف تیر کړې مونږه د دینو پر رجستر کې نو لیکل کال اخر شو سند کې د دینو لیکل پکار اګه سند کې کاغذ کې د دینو مولي کې لښتو او په دې مدرسه کې هم د حرامیانو وی گیری پری خودی ذات تعلیب وائی پکینا دو حکومت جاسوسی دسیسی آن دی بچی و ماو جیل تیر کرو حس خبر ندا اللہ با دیل سعادتن روار کی مرک و یقینن دا لیکن بعضی مرکون دا سوسی لیکن داغی تذکرہ پا دنیا کے پاتے کی او دا مصداق دا قرآن کریم دے شہداء جندی دی شہداء مڑنے دی دا جندی تیویلی کی گی داغی تذکرہ سن کی گی مدرسہ اورا نشیوا مدرسہ بیا جوڑا دا ویداد شہیدان و مدرسہ دا آغا ده شایدان و قبرستانی ده دیتا ویلکی گی جون دا جون ده نده هر انسان چه مر شی شهید شی داغا خزا کن شی عدد تیره داغا مال وی طریقه وی فمز ده زمین خروز وی که عصاب وی که ده عصباب وی که او پو زبیر رحام کی تقسیمی مرخ یقینن دے لیکن دا غنم اللہ تر و تازہ پاتے گئے تر و تازہ ہمیشہ دا پا الحمدللہ سم الحمدللہ قدیکار با نزد خوشحال شو دا علاقی خلق تم دعا کرو کہ ہمیشہ دا پا اخبر دینی مدارس عباد کئی دا خپل بچی
خپلی خپلی بچی مدارس لور کئی چه مدارس کی داغی صحیح تربیت وشي. امام رازی رحمت اللہ علیہ یو خبر لیکلی دا دین شانان اللہ دری سندر آکڑی دی دا یو بہترین سرمائی یو انسان د حکومت نوکری وکي یا بهر ملک ورشي او پیسې وګټي هغه پیسو ته پانګه ویلې کیږي هغه پانګه باندې دې ځان د کارخانه جوړوي دې دکان جوړوي خپل ژوند او د خپل بچو لپاره څه سرمایه جوړوي. امام رازی رحمت اللہ علیہ لکھلی دی انسانان اللہ دری سزنان اللہ دیر قیمتی ورکڑی یو انسانان اللہ جون زمانستان اللہ جون سم رچے دے دا لوی پنگا دا دیر قیمتی دے دمر قیمتی جون دے دے یوزر سبحان الله سره وای نو په جنت کې وبټه کولې کی سبحان الله په دې څه کوو نه لګي منټونو نه لګي اتمره قیمتي ژوندۍ الله موږ لرا کړی را کایو سکند په دې دنیا کې جون خرڅېده نعرب و شیخانو د یورپ سیٹانو من دا غریبانو یو سکند پا نکون رکو بنی باگستی دا آغی بزان لجن جوڑو نون با مریدو غریبانو بیوی بس لس کالا جن دی مالدار سری بر خرسو او اخپل بچو لبا بملا جوڑ کباو خیر دی لس کالا دی مخی مرشن کرا سل کال جون تیروم نسل کال کی پندرس کروڑ روپای نشم گرده ده لس کال دی مخ که مر شما او اخبر بچو لوی سرمایه بپریده خرس کرده رو لیکن دا جون درس قیمتی دا چی دا نخرسی. امام رازی رحمت اللہ علیه فرماید یو قیمتی شی الله موږ چرا کړی دی هغه زندگی ده یو یو سکند یو یو منټ یو یو ګنټا په لکونو کروڑونو باندې خرڅېږي نو خرڅېدی شي لیکن خرڅېږي نه. دویم امام رازی رحمت الله علیه فرمایي انسان لا الله عقل ورکړی پدې عقل سره دې د خو د بد تمیز کولې شي لیونی توغور هغه غیر مکلف وي اغل الله عقل نه دور کړي پنځوس کال عمر تا یو سړی د پنځلس کال عمر تا یو ماشوم نه رسېدلې د باندې الله حقوق نه وی دد دا عقل لا برابر نه ده دی مکلف نه ده پنځل اسکال شي نه دی مکلف. امام صاحب رحمت الله علیه یو قول دی ول اسکال همو خو زمون صاحبین امام محمد صاحب رحمت الله علیه امام ابو یوسف صاحب رحمت الله علیه پنځل اسکال وای عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ روایت راضی زجہات طلب ما نبی علیہ السلام توی زمان نمولی کر ویستا عمر سمر دے وی زمان عمر سوال اسکار دے نبی علیہ السلام میں تجہات تنشت لے تو بڑو کی مکلف نہیں دویم کال باندی
ما خپل نمولی که عمر جو سمره ده پینزل اسکاره بستوس مکلفی تتریش اجاد ده عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیه تا دا خبر او رسیده چه دا عبدالله بن عمر روایت دار آغلی نعاود عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیه بس دا سرکاری قانون مقرر کرد پنزل اسکار کے سائے بالغ کی او دا پنزل اسکار انہا کم بھی بیان نابالغ ہاں کلا کلا نارینوں کے اللہ صلاحیت پیدا کی نو دول اسکار کیوں بالغ کی دیسی کلا کلا اللہ رب العزت و زنانو کی صلاحیت پیدا کی ننہو کال کی بالغ کی دی اوشی او چی موری خی کنا خوراک والا خور گئی او چی شما مور وین اغبا لور بس بالغ شی ما پا خبر پوش بی چی مور شما دا اقبل ده سینه پیوم نده ور کردی اغیل با کجور با کل ور کردی اغیل با خوراک کل ور کردی اونه دیده ده مو چه بالغ گیده نشه تاول اسکاره که بالغ شویده ده عاشر از اللہ تلانها ده عاشر از اللہ والدی اقبل نور لخ خوراک ور کردی خیسا تلوا او پوشوا دا عشر زلنا والدا محترما عشر زلنا ما شمان سر دو بی کئی داسا نبی الاسلام تا قضای ندر کردی چه مال وادر آتی او پخپلا دا عشر زلنا موت عشر زلنا اللہ سنی ولی دا او بوت لا دا نبی الاسلام بوت زلنا دنن داشو کم مور کی دیشی چه لور کی صلاحیت دا خاون دا ساتن ندا دا خاون دا کور دا ساتن ندا نچر تا یو مور اپل لور خاون دا نوالکه مور پویی چه زمان لور اوس خاون ساتلشی دا خاون کور ساتلشی نبیل صلاة و سلام در خاصم نم کلمو خدا سکو چو آده گوارو ندمه که زرگی لیگو او آده دمور بلاروی لازمه لور وڑه ده زده وادور تنیم تیار رنبی صلی اللہ علیہ وسلم واده نده وقته پخپلا دو عاشر زلنها ما شمانو سر لور بیگئی لازن نیولی دو عاشر زلنها او اپن لور راوچه تا کرم او ناچه تا بوزی ان د نبی له صلوات و سلام کوته د نن کړه نو د عاشر زله مور پیدا کنه چې زما لور خاون ساتل شي د خاون پور کې گزاره کول شي علم دا کوله دا پنځل اسکار پورې چې لا بالغ شي نه عقل کم دی او چې عقل برابر شي پنځل اسکار کې اوس دی الله مکلف کړه دبنی موز فرض کرده ده، دبنی زکاة فرض کرده ده او دبنی که طاقت وی نمار حج فرض کرده ده سو پوری چی ده پنزل اسکار دنی رسده ده ده مکلف شوی نه ده نا انسان لا اللہ یو لوی سرمایه بلور کرده پنگا دا عقل جن قیمتی شهر عقل قیمتی شهر درم شهر امام رازی رحمت اللہ علیہ فرمان انسان لا اللہ صحت ورکڑے دانوی سرمایہ دا سڑے روغی دی مزن پولی شی دی پولار مزنی ناجوڑا شی نکل رکو تا نشتلے کل سجدی تا نشتلے نو بیام کتلیشی او کنشی تلیلی فموزو دالا یولوی فریزه دا
ولاړکې نو ولاړ وکې ک پناس وکې پولې نو پناس وکې او ک پناس نه شو پولې نو پسملاس وکې مز بنا قضا او ک پسملاس نه شو پولې بیا په اشارو باندې مز نه درا نو دریم شي انسان له الله صحت ورکړي دا دری نعمتونه دي د الله رب العزت جن نعمت دي عقل نعمت دي صحت نعمت دي کوم خلقو جن عقل صحت په صحیح ځای باندې ولګو بس هغه الله کامیاب کړی او جن او صحت عقل بیزای و لگون اغی خساره کی دیم نقصانی کرده نو پا دی جوان کی صحت کی عقل کی منگلد دو سزن انتائی ضرورت ده یو صحیح عقاید زبون او دیم اغا عمال طول چه بغا عمال و باندی اللہ رب العزت پر خوشحالی صحیح عقائد کې اولنې عقیده دا د الله ذات په جندل الله وجود منل الله قدیم منل د بنو تیمیمو هغه جرګه راغلی و نبی له صلوات و سلام هغه ته وی زبتاستا تاریخ دې کائنات و اغی دا کائنات و تاریخ من خوشحاله نو مادیات و مقتل بیاد یمن جرگر آلا نبی علیہ السلام تظهر بیتاس دوام بیا ہوئے نبی علیہ السلام بی دا حیث نو نا اسمان نا زمکا نا قرون نا انسانا نا ملائک نا پیریان نا جانت نا جانم حیث شنو وکان عرشو علی الماء الله موجود هو الاول والاخر هيشنو الله علما وتا واجب الوجود وای واجب الوجود الله الله پیجندل هو الاول والاخر الله وجود پی جندل الله موجودگی مانل بیا د ټول دنیا انسانان باز صفات در رب العزت کی متفق دی ان کا یهودیان دی کہ عیسائیان دی ان کا مشرکان دی خالقیت در رب العزت ہے شینو دا شی الله پیدا کړ اسمانونه پیدا کړ ازمکی پیدا کړې ورونه خاص کړ هواګانې پیدا کړې دا ټول کائنات الله پیدا کړ پیریانې پیدا کړ ملائکې پیدا کړ جنتې پیدا کړ جانمې پیدا کړ بیا روس الله رب العزت انسانې پیدا کړ الله لا اله الا هو الحي د چا تاریخ د پیدائش لیکلي کی او د چا تاریخ وفات لیکلي کی هغه لا عبادت دی نن پندوس کالای زون زندگی دا پندوس کار نمخ کی تچر دوی ایس نو نمی نو لم یکن شایم مذکورا بیا انسان اللہ پیدا کرد هر انسان بر بیا مرگ رازی نچا تاریخ دا پیدایش لکنی کی گی ادچا تاریخ وفار لکنی کی گی اغلایت عبادت نہیں الله لا
إله إلا هو الحي القيوم. الله قيوم دے نگران دے نگہبان دے پٹول کائنات باندې. اغه لوی الله لا تاخذه سنة ولا نوم. تکاوت په ناراضي خوب ولا نورزي یوټه ولا نورزي او مزغې نه ګنګس کی دعا په ناراضي. الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. دبر او قطع لولو سياري زمون دازمك سيارة چدا چبت ازمك امو مسيب دا دنور دا سيارة دا نزمك دا سياري نا ديار لسو مضاعف غطا او دنور دا سياري نا شعراء چدا شل زر مضاعف داغم غطا د ټول د بل او د کدا متصرف یو الله رب العزت دی. مزما عزت مندو په دې جن او صحت او عقل کې صحیح عقیده زده کول صحیح اعمال زده کول دا مونږ ته زمونه لازمي ده. دا صحیح عقیده او صحیح عمل په کوم ځای کې ملاوي دا صحیح عقیده او صحیح عمل چې معلومیږي د دې خاور کې چې پاتې کیږي په دې زړو بسترور کې پاتې کیږي. دا زړې زړې جامې اچولې دي او دا پټکې تړلې دي. دا خلک نه دا صحیح عقیده عمل دوی سره که د دې ځای نه لاړ شي هغه نور ځایونو ته هغې بل څه شی کوي. الف انار بے بکری انار خی او بزن رکھا تون پا مادیات بنے لگیا جی کہ اللہ پہ جندل بھی داللہ پہ غمبر پہ جندل بھی صحیح عقیدہ اجزہ کول بھی صحیح اعمال اجزہ کول بھی اگا دی دینی مدارس کی پیدا کی غنیمت اگاڑائیں چکم علاقو کې دینی ادارې قائم دي. د باجوړ خټې دیندار خلک دي. موږ باجوړ ته راځو ډېر خوشاله یو. تر شی ورځې کې ځدی امتحان په ادارو باندې زوږ غزیدم ډېر مرکزونو ته لاړم او ډېر خوشاله شوم. تاسو د علماو په قدر باندې پوهیږئ. تاسو کې طالبان ډېر دي دلته هم ډېر دي او هلته مو چې کوم ورځ باندې کوم مدرسې نه فراغت وي باجوړو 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 دا ډېر یادېږي. الله دې تاسو نعمت ډېر درکړي. ماشومان دین سره واقف کوي اسدانه چې هغه بېدینو خلکو سره وابستګي شي بیا ژوند به د دنیا خراب شي. دا قیمتی شی الله مونږ را کړی دی په ځای د ګولي په کار دی. وخه ډېر تاسو انتظار کړی دی اکتفا کو په دې لوګو خبرو باندې دعا وکړو چې الله رب العزت دې مجلس چې کوم راغلی دی یا په دې ځای کې چا زګړ کړی دا چا خودنه کړی دا الله دا غي په مال کې په عمر کې الله برکتونه واچي. الله دې مدرسې له کوم وجود الله تا ورکړې د دې مدرسې له کوم قرضونه دي هغه قرضونه الله لرې کړي. د دې مدرسې له فیض الله ټول دنیا ته د دې مدرسې له الله فیض ورسوي. الله دې د محلې کې کوم شهدا ګرځېدلې دي الله دا هغې له اعلی جنتونو کې اغید الله زیور کی د شهداو یتیمانو اوس بلوشی الله دا غیټو نه حوایج پوره کی.
الله دې ځای نه ټول دنیا ته دی الله خیر ورسوي زه مشایخو موږ قرآن او سنت لاس ګرای کړو الله دې ته قبرونه منور کړي دې مجلس ته څومره چې علما طلباء عوام راغلي دي الله تعالی دې هاي حوایج نو خبرې الله دې ټول عايشتونه پورې کړي شونا جوړي الله دې مخه کامل عايشتونه ورکړي بیا اولاد لا الله بچي ورکړي اولاد نافرمان اي الله دې تابعدار وګرځي چا څو مشکلات یې الله دې وکړي افغانستان پاکستان دوړ مسلمانان جوړي کوم خلق د دې ملکونو په جنګولو کې لګیا دي الله هغه خپل منصبه کې ناکام کړي امارت اسلامي را الله استحکام ورکړي امارت اسلامي را الله استحکام ورکړي چې هغه د عدل او انصاف قانون نافذ کړي دي الله دا هغه عدل انصاف قانون الله موږ برابرې پنځاو یا کالو شو په دې د ملک پاکستان هغه د هندوان نه جدا شو چې د عدل انصاف قانون په نوم باندې الله دا عدل انصاف قانون باندې راوړي الله دې جمهوریتونه او د نور ګندونو نه الله خلاص کړي الله دې غلو د ډاکوان نه خلاص کړي الله موږ له صحیح قیادت علما او قیادت له صحیح قیادت د نیکانو د صلح او په دې ملک باندې الله راوړي الله منا نسالک ما سالک من نبی محمد صلی الله علیه وسلم ونعوذ بک من شر ما سالک من نبی محمد صلی الله علیه وسلم اللهم انت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين آمين يا رب.